السلام علیکم دوستانو ملګرو څنګه چلی خی امید لرم چې تاسو به ټول خی او روغ جوړ وئ دوستانو دا کم می چو شو حبل ورځی د کوټه بکټی کرکټ سټیډیم کې د پشاور زلمو او د کوټه ګلیډیټر می چې کوم شو پاغي په دوران کې چې کومه واقعې وشو لا پتره وشو تاسو ویډیو به کتلی په سوشل میډیا باندې نو دا یو افسوسناک خبر دی زمنګ د پښتنو لپاره زمنګ د پټیوالو پښتنو لپاره او داسې قسمه کارونه نیب کول پکار سټیډیم په دوران کې سټیډیم کې دننه کول او دې سره زمنګ د پښتنو یو ایمیج خرابېږي نو موږ او تاسو له پکار دي چې سل د میچونو ښه سپورټ وکړو او ان شاء الله زمنګ امید لرو چې اروان میچونه به په ارباب نیاز کرکټ سټیډیم کې هم کیږي او روان میچونه چې کوم دی نور باقی کوټه کې به هم کیږي ان شاء الله موږ امید لرو د پی سی بی نه او د نجیب سټی نه موږ شکریا هم ادا کوو چې تم روان پی ایس ایل هغه میچونه په کوټه کرکټ سټیډیم کې وشي او په ارباب نیاز کې وشي موږ به ان شاء الله ښه سپورټ کوو او موږ لا پکار دي چې داسې قسمه واقعونه ځان وساتو دې سره زموږ د پښتنو یو ایمیج خرابېږي نو امید لرم چې تاسو به دا ویډیو خوښ کړئ او زموږ یوټیوب چینل به هم فالو کړئ او سبسکرایب به کړئ لایک به کړئ شکریہ مننه